السلام علیکم. موږ چې کوم دی د ملا د مخرو تکلیف و، بیا راولپنډۍ ته رالو، ګلریز ته، امیر شهزاد صاحب ته. نو هغه زموږ چې کوم دی علاج وکړو. اوس داسې معلومیږي چې لکه موږ بالکل صحیح یو. خو د دې چې کوم دی نو دغه ډېر دی، لکه د دې خپل ورزش دی هغه به کول غواړي او دغه ډېر دی. نو چې هغه 3 میاشتې مکمل شي د هغې نه بعد به انشاءالله دغه بیا به انشاءالله راځو واپس دې ته، او انشاءالله ښه رسپانس دی. لکه اوسه پورې چې کوم موږ سیشن وکړو چې سیکشن و نو هغه اخره سره ډېر ښه وشو، او باقي چې کوم دی پرهیز دی نو پرهیز به چې کوم دی کوو، نو هغې نه بعد به انشاءالله نور هم بهتري راځي انشاءالله. السلام علیکم.